ما سره بخوك خو بس ما له واده وکي يا ځوان يا زړه وکي خو بس ما له واده وکي پټه خرڅ کوي قرضه وکي خو بس ما له واده وکي د یار پچم کی ماته لوی واړه ولی را ګوري د یار پچم کی ماته لوی واړه ولی را ګوري او د خلق ماته دومره په دغه ولی را ګوري هر څوک راته دا وایي چې هغې ته ولی ګوري هر څوک راته دا وایي چې هغې ته ولی ګوري د هغې نه تپوس کوي چې هغه ولی را ګوري او انکار کوي په سترګو هم اقرار کوي په سترګو انکار کوي په سترګو هم اقرار کوي په سترګو هغه خو اوس د مینې هر یو کار کوي په سترګو او کردار د دواړو یو دی خو اندازې مختلف دی کردار د دواړو یو دی خو اندازې مختلف دی جلاد په توره وار کوي دا وار کوي په سترګو او اخرنی شعر دی وایي دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځانه سم میړه جوړ کړی هغه یوې هم راته ځانه سم میړه جوړ کړی نو څه کوې یو میړه د پاسه بل میړه وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځانه سم میړه جوړ کړی نو څه کوې یو میړه د پاسه بل میړه وکړم رنګ خیر دی تور دی وي د لسو بچو مور دی وي زړه ناسته په کور دی وي اے رنګ خیر دی تور دی وي د لسو بچو مور دی وي زړه ناسته په کور دی وي زما سره به ښه وکړې خو بس ما له واده وکړې یا ځوانه یا زړه وکړې خو بس ما له واده وکړې پټه خرڅ کوي قرضه وکړي خو بس ما له واده وکړي یا ځوانه یا بوډۍ وکړي زرګونډه یا ګوډۍ وکړي یا دنګه یا لنډۍ وکړي یا ځوانه یا بوډۍ وکړي زرګونډه یا ګوډۍ وکړي یا دنګه یا لنډۍ وکړي په ما به ملازه وکړي خو بس ما له واده وکړي او د عمر نه ابۍ وکړي د عمر نه ابۍ وکړي د رنګه چنګڼۍ وکړي او یا ښایسته جینۍ وکړي د عمر نه ابۍ وکړي د رنګه چنګڼۍ وکړي او یا ښایسته جینۍ وکړي اے هر څنګه رشته وکړي خو بس ما له واده وکړي او ړنده دې وي کڼه دې وي د ډېر عمر زړه دې وي اے زینه زما میړه دې وي ړنده دې وي کڼه دې وي د ډېر عمر زړه دې وي اے زین زما میړه دی احسان برا سره وکي خو بس ما له واده وکي او په ما دې زوروره وي زما دې ترېنه یره وي زه خیر که جنګ ببره وي په ما دې زوروره وي زما دې ترېنه یره وي زه خیر که جنګ ببره وي یو ښځه په نامه وکي خو بس ما له واده وکي او تر څو به ګزاره کېږي خاکساره دا به څه کېږي نور صبر رانه نه کېږي تر څو به گزاره کېږي خاکساره دا به څه کېږي نور صبر رانه نه کېږي دا جی ته دا قصه وکړئ خو بس ما له واده وکړئ والسلام.